دا پرویز خټک صاحب خه خبره کړې دا چې غریبانه نشته خو په اسمبلی کې نشته یو غریب هم پکې نشته او بار بار خو خلک دغه خبره وی نینه د بټه دانګ یو خلکو پسې د کټه دانګ یاغه خبره ده دومره غریبي دا ساره داسې مونږ راغلي وو نو دکان کې گاک راځي ار یو سړی غریب دی چې کم یو سړی راځي وی قرض او قرض نو مونږ هم تنگ شوي وای خو ته په قرض مال نه ملاویږي دلته کې ار یو سړی په قرض راغه کوي او هغې چې څه وایي که نه دا بالکل صحیح وي خو هغې لکه د اسمبلی خبره کړې ده بار حالاتو نه هغې ځان نه دی خبر کړی چې بار څه حالات دي دوی د روزي په دې بازار کې دی وګرځي دا ګاډو والا ولاړ دي دکانداران ولاړ دي غریبانان دي چنګچانو والا دي د دوی نه دې ځان پوه کړي نو بیا به دوی ته پته ولګي چې غریبي کم حد کې ده بیان په اسمبلی کې ورکړی رہی جی غریبی نشته خیر په وفا کې دومره غریبی دا دوی وایي چې لکه مونږ قرضې ورکړو نه قرضې شته نه کورو نشته هیڅ هم نشته سر را ځو ماښام ځو تش دوی سم نشته دومره مهنګایي ده چې راته ویلی نشم به سره وړو دا خبره چې دومره مهنګایي ده نه بیلونو ته رسېدی شو نه وړو ته رسېدی شو نه غوړي ده سټور ته ور شو نه غوړي میلاویږي نه چینی هغوی ځان له خپل کسان دي هغوی له سټور کې ورکوي لکه خپل یاران دوستان دي سټور والا چینی ما ویله ورکه ولم ورکه غریب سړی ته سپاسلیټی نشته می چې وځو چې زه به روزګار ما پینځه لوریانی می یو می زوی دی کار روزګار نشته پرویز خټک دغه داوی کوي چې یو غریب هم دی خو ګوره دی وخت کې نشته ټول لکره په کور کې دی وخت کې اوسی ګرور کرے پورو نه دی دا بیلونه داخل کیو کنه دی خو ګوره بچول ریزا ګوګړټی مونږ پینځه میاشتو شو دار به روزګار یو ګرځو او دی په سملو کې نه دی دی باندې غو فرق نه پری وزیر چې غوخه ته وګوره سبزیانو ته وګوره هر شی اور په بیا دی کنه نو غریب له څوک توجه نه ورکی لگا ټول خلک بس په خپل دغه کې مستی واده اورېدل چې غټ خلک کم دی او دا غریبانان له توجه نه ورکی دا ټول په پټ پاس باندې ناس دي غریبانان کار روزګاری نشته سار راشي بس کله ورته کمیټۍ والو یا خواشه دی کله ورته پولیس والو دی خواشه واخواشه څوک یې روزګار د بریدی نه بسو بس غریب سړی دی وخت کې ډېر تنگ دی واده اورېدل خودکشۍ ته جوړ زمونږ د حکومت دا وایي چې یاره غریبي نشته که نه نو غریبي نوره توره کو سپینه یې زمونږ د کرۍ کورونه دي دا ګاډۍ هم پیدا کړي یو خو حکومت په قلاره نه پرېږدي کلم یو خاص غلی کلم بل خاص غلی نو دې نه غریبي نوره څنګه همدغه غریبي همدقې ته وایي په قلاره هم نه پرېږدي که نه د کرۍ کورونه هم دي سار راغلي وو ماښامه پورې دغه منډې تړلې دي غریبیم دقه ته وای نو نور څه ته خو نه وای حجي دا څوک وجه به دغه نشته غریب نشته دا غریبانه نه دي په دې خاورو کې ناسو سر راودي مزدوري له هیڅ درک نه لګي کری په کور کې ناسو د کری پیسې هم نه برابرې دي او دغه حل دی نو بس نم کمیټې والا پرې دي نم پولیس پرې دي یو ځای بل ته تم شړي